الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در رب عزوجل. قدرمنو، هسې کله کله سوچ کوم زه وم دا دنیا به په موږ د چا د مخه ابادي، د هغې خلکو چې څوک د غریب په درد کې شامل وي، څوک د غریب په غم کې فکرمن وي. قدرمنو، یو ځل بیا زرغون بانډه ده، میردې کلی دي. نن یو کال مخکې ما یو ماشوم له ویډیو کړی وه چې هغه د رسالو په بیمارو کې مبتلا و. هغه ماشوم چې دی د هغه څلورم اپریشن و، او اوس د هغې ماشوم پنځم اپریشن شروع کېدو والی دی. قدرمنو، نن سبا که تاسو د ملک دې حالت ته وینئ، نو یو نوکر پیشه سړی یم چې دی نو د خپل زوی دان اپریشن یې نشي کوي. نو په دې غریبۍ کې به دغه امیر چې دی د پلاکونو په ترایه کې به دی د خپل زوی پنځم اپریشن څنګه وکړي. راځو د امیر د کور دغه حالات ته تاسو ته ښایو چې امیر دغه پنځم اپریشن را روان دی، چې امیر د دې خپل زوی دپاره څه وکړله، چا وله قرض پیسې ورکړې او که نه څه کوي. نو راځو د امیر د دغه زوی حالات او د امیر د کور دغه حالات تاسو ته ښایو. موږ سره اوسئ. قدرمنو، د امیر خواله را ننوتو. د امیر دغه حالت تاسو ته ښایو چې د نن یو کال مخکې د امیر سره چې کوم زموږ ورونو په سعودي عرب کې پیاز او نور زمان هغو سره چې د امیر سره هغه ورونو امداد کړی، هغه د امیر د څلورم زوی اپریشن و. اوس د امیر د زوی چې دی دا پنځم اپریشن شروع کیږي. زموږ مشران اکثر دا سوال کوي چې یاره ماره تاڼې نو ساتي، ماره تاریخونه نو ساتي، ماره تحصیل نو ساتي. زه هم دا مشران دی پکې دا سوال هم کوي چې یاره ما د دغې بیمارو نه مو ساتي، او ما د دغې ډاکټرانو د هسپتالونو نه ساتي چې زما کال په کال اپریشن وي، او زما څه وسایل نه، زما څه د کاروبار څه ذریعه نه. نو زه به په دغې حالاتو کې د خپل زوی له څنګه اپریشن وکړم. امیر، السلام علیکم. وعلیکم السلام. امیر، ستا د دې زوی دا څومره اپریشن دی؟ دا څلور اپریشن مې وکړي لارې چې هسپتال کې د کرونا په وجه لارې چې هسپتال بند شوی دی پنځلس ورځې، او ډاکټر ته سرکاري او پرایویټ اپریشن لیکلی یو لاکھ روپیه خرچه پرې راځي. پنځه سو روپیه رانه فیس اخیستې او کرایه نه مانه جانې ولګېدې، پیسې راسره نه وې. نو مونږ یو لاکھ روپیه اپریشن پرایویټ وختې نه مونږ واپس رالو. نو ما کېده ړڼ مونږ سره دا ویډیو شي او دس چا راسره امداد وکړو. نو دا د الک په لسمه سپاره کې حفظ هم کوي، قاري له کور ته راځي، خانګړی نه چې تللی په ساکوټ کې په درېیم کې سکول ته هم پاتې شو. کو دی مرګرو راته راسره لږ ډېر امداد وکړو، نو ډېره مهرباني وي، ډېره شکریا وي. امیر، ماشوم دی چې دی نو کوم هسپتال ته بوتلی؟ دا لارج هسپتال دی، بوزو بل اسار سره لارج جړ هسپتال ته. صحت کارډ ستاسو شته دی؟ صحت کارډ باندې نه کوي، پرایویټ هسپتال بند شوی دی پنځلس ورځې د کورونا په وجه بند شوی دی. هم پته نه لګي میاشت په بند دي کې دوه به بند، او په پیډیانې هم بند دي، هسپتال هم بند دی. پرایویټ رانه یو لاکھ روپۍ غواړي، یو لاکھ ما سره نه وي، نو واپس راغلو. پیس رانه هم جمع کړی و، کرایانې هم لګېدلی، خو نه وې راسره پیسې چې واپس راغلو. قدرمنو کتونکو، د امیر بدقسمتي دا هم ده چې په صحت کارډ باندې د امیر علاج کیږي، خو بدقسمتي دا ده چې د کومه د کرونا وبا راغلې ده، نو د دغې وجه امیر ته چې دی نو دا اپریشن دغه سخته ور په غاړه شوه چې دا به پرایویټ کړي. او یو خوا د امیر ساساسه نشته دی، یو خوا د امیر سکار روزګار نشته دی چې دی دغه خپل زوی له دغه اپریشن پرایویټ وکړي. امیر زر مجبور شي او زر ملکن ټي وي ټیم روغواړي. ملکن ټي وي ټیم به انشاءالله تعالی د امیر سره ولاړي، د امیر دپاره به دغه خلی ځلې کوي خپلې. نو انشاءالله تعالی امیر زموږ به داسې سرونی چې تا سره به سناسه امدادو کی. امیره، د دې ماشوم چې دغه یو لاس او دغه یو خپه هم متاثره شوې ده دې اپریشن کې؟ یو لاس او یو خپه معذوره ده، کار نه کوي. که نو ریسار شي په دواړو خپه او په لاسو معذوره کېږي، بیا به کټ کې پروت دي، بیا هړقېدې نه شي. بیا بله دې غاړی هم غاړی کوو هسپتال ته، هغه غاړی هم هسپتال هم بند شوی دی. اوس د پرایویټ اپریشن لیکلی دی، نو هغه ورځ داخله کوله، خو مونږ سره پیسې نه وې. یو لاکھ روپۍ رانه غوښتې، نو مونږ واپس رالو. اوس بله کوشش کوو چېرته لوڼو راسره سلا سینداد وکړو، سه بله چا نه را قرضوو، نو
بیا به بوزو پرویټ اپریشن ولکو امره په دې وخت کې تاسو مونږ ټول کتون کې ګوري ټلیفون نمبر دته یاد دی خپل ټلیفون نمبر زونګه د غرونو تو وای 0340 ټلیفون نمبر 0340 50 32 566 خیره کې 566 قدرمنو کتونکو د امیر دغه پر یاد تاسو واوریدو چې په دې سخت حالاتو کې به امیر د خپل زوی دغه په 1,00,000 روپۍ اپریشن څنګه وکړي امیر په دغه پردو پکترو کې د بلاکونو تریانې کوي او بدقسمتي دا د هغه کارونه چې دي هغه هم وردیدلی دي نو قدرمنو د دغه ماشوم سره یو څو خبرې اترې کو راځي موږ سره قدرمنو ماشوم سره یو څو خبرې اترې کو مرزي به څنګه مرزي به څه تکلیف دی تا لاس خپل کار نه کوي او سو اپریشن دی وکړه دی تر وسه سلور او سکول وکنه او سی پاره سبق وس چې دی نو وس او تلیشي نه اگر منو د دې ماشوم حالاتم تاسو لیدا چې د سکول نم پاتیش د مدرسې د سبق نم پاتیش او یو لاس او یو خپې کار نه کی او د غبل اپریشن کو دغه یو سو ورځې لیټ شو نو دا بل لاس او دا بل خپه به خوم کار پرې دی قدرمنو د خپل خبرې راغونډوم خپل رور آفتاب خان لا ورکه اجازه د بل پروګرام پورې د کیمرامین جواد خان سره د لا پامن.